السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تاسو دا وینئ گورنمنٹ هایر سیکنډري سکول کوټلی صالحانه ناینث کلاس بچی دی. ګوهر صاحب ورسره سپیشل چې دی نو براجمان دی او دوی موږ هغه بچی دی چې دی ته ډاکټر فیضان صاحب یو ډېره ښایسته پوټي کړې ده. ډاکټر صاحب لږ صبر. ډاکټر صاحب ماشاءالله زما یوټیوب چینل دی په هغې کې چې دی نو ستاسو دا ویلاګ به انشاءالله ملاویږي. سر تاسو دا پارټي کړې ده او ډېره ښکلی نیک ادم کړی دی. زه خو وایم چې زمونږ ډېره خوش قسمتي ده چې ستاسو غونده کې پویه ډاکټران قابل خلک کنې زمونږ سره په سکول کې واته چې دی نو لکه هغه سبجیکټ سپیشلیسټ دي دغه شانتي ټیچران دي. خو الله تعالی چې تاسو ته کم وقار عزت دبدبا او دغه درکړی دی دا یو نراله دی. نو ډاکټر صاحب دې خوشحالۍ موقع کې تاسو څه ویل غواړئ قوم ته څه پیغام ورکوئ؟ السلام علیکم جی. بس دا پارټي خو د دې مین مقصد دا دی د ماشومانو چې کوم هومورک شروع کړي دي نو ما د دې د کاپو چې کوم دی که نه سټارټ نه ډېره خواري پې سټارټ کړې وه. ما دې ته ویلي وو چې شا کاپیانې ښه مکمل دي مسټیک پکې نه وي لیکلي ښي نو زه به یې له فرسټ سیکنډ تھرډ انعامات هم ورکوم. ماشاءالله داسې پارټي به هم ارینج کوم. دا صرف د دې حوصله افزایي ده دا ماشومان چې کوم دی که نه دې شي نه چې کوم دی موټیویټ کېږي. ماشاءالله داسې نور پروګرامونه هم کوو نور هم کوو کوم چې قابل ماشومان د پېښور ته هم بوځو ډفرنټ کالجونو ته د اسلامي کالج ته شکر به ورکوو او ډفرنټ ایونټس ته نو انشاءالله به د ماشومان نه موټیویټ کېږي. د دې پیرنټس نه پکار دی چې دې ته کور نه موټیویشن ورکوي موږ به دې ځای نه موټیویشن ورکوو انشاءالله دې به ډېر ښه ریزلټ شو کوي. ویل ډن سر ویل ډن جزاک الله. ډېره مننه سر. بس دا پارټي چې دی نو راځئ او زه راځم پارټي روم ته. ماشاءالله ډاکټر صاحب چې کومې طریقې سره تاسو ته خبرې وکړي یقیني طور سره دا وګورئ نور احسان حضرات عبدالله صاحب محترم او دا زمونږ چې دی که نه د زړه سر ایس د زړه سر وسیم صاحب هغه چې دی نو تشریف فرما دی. دا پارټي ډېره نیراله پارټي ده جی. ډاکټر صاحب خپل ارینج کوي ماشاءالله. دا ګورئ هر قسم نعمتونه پکې اویلیبل دي. ها ودرکه دا خو بوی ډېر سالم بوی دی جی عبدالله صاحب. بس ماشاءالله دا وګورئ ماشومان یې کینولو. یاره زه خو ووایم چې په سکول کې ما دومره منظمه پارټي نه وه لیدلې په ځای د دې چې مونږ ډاکټر صاحب ته پارټي وکړو نو ډاکټر صاحب مونږ ته پارټي وکړه. نو دا زه مولا جان صاحب څه ځکه کښېنم چې دا بوډا دی زه به ترې حملې مضبوطې وکړم. نو ماشاءالله ښکلې پارټي ده. بس تاسو ته دا ویلاګ دا د ناینث کلاس پوزه ده پوزه او ماشاءالله ډېر قابل سټوډنټ هونهار طالب علم. ډاکټر صاحب ډېره خواري شروع کړې ده ډېر محنت یې شروع کړی او ډېره ښکلې پارټي. سید خان صاحب تاسو څه وایئ دا خو ستاسو پاست کلاس دی بعد کې ریکارډینګ وکړو چې دا ډوډۍ وخورو صحیح ده که نه انشاءالله. السلام علیکم. بس د خوراک ټایم شو او د دې نه مخکې چې زمانه دا پلیټونه تش شي نو زه به دا ویډیو بنده کړم. ښه بسم الله الرحمن الرحیم حمده وصلي وسلم. بچې ماشاءالله موږ د ډاکټر فیضان صاحب ته دل نه د دې علاقې د ټول سټوډنټس د طرف نه د علاقې د مشرانو د طرف نه د ریپرزینټیټیو په حیثیت سره او د علاقې د ټولو والدینو د طرف نه د ده د حد نه زیات شکریه ادا کوم او زه دا خیالاتو کې باقي دي او دا سټوډنټان چې دی د زیرو نه دی هیرو که ماشاءالله او د دوی سره خصوصي طور سره د ساینس سبجیکټ په حوالې سره هیڅ
قسمه کار نه و شوی او نن ماشاءالله هغوی خپلې کاپیانې خپل هومورک او نوي نوي تجربې کوي لګیا دي او په ډېر لږ ټایم کې ماشاءالله دوی بام عروج ته ورسولو نو زه صرف او صرف د خپلې علاقې د بچو د دې حوصله افزایۍ دپاره دومره وینا غواړم چې ډاکټر صاحب تاسو زموږ د بچو دپاره دا دومره سټرګل وکړو دومره خواري مو وکړه دومره محنت مو وکړو الله تعالی دې ستاسو بچي ستاسو فیملی او ستاسو خاندان د رحتي دنیا دپاره یو داسې ښکلی معاشي او بین الاقوامی سطح باندې نمایه کردار حامل بهترین اخلاق او د بهترین زبردست عملی نمونه وګرځي او الله تعالی دې تاسو ته د دې ایفرټ د دې خوارۍ د دې محنت انتهایی زیات اجر ثواب او توفیق مزید نصیب کړي او موږ د الله نه دا دعا کوو چې رب کریم د دې ماشومانو د دې بې سهارا د دې بې غریبانانو ماشومانو چې یو سهارا دی جوړ شه الله تعالی دې د زندګۍ هر مشکل ختم کړي او هر پریشانی دې الله تعالی ورته ختمه کړي او هر قسمه خوشحالۍ نه دې الله تعالی منور او کامیاب او کامران وګرځي زه په دې موقع کې سید خان صاحب ته وایم چې خیر دی یو منټ خبرې وکړي او هغې نه بعد بیا دا پوزیشن انعام زموږ تیالوجي ټیچر دی سید خان صاحب د دې کلاس دغه دی مشر دی سید خان صاحب الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من لم يشكر الناس لم يشكر الله رواه أبو داود وسنده حسن عزیز طلبه کرام سادة کرام ایس और मेरा जुम्मन स्टाफ पूरा शुक्रिया दो कि शिरकत को मुझे मदद को मुझे तो बहुत शुक्रिया दो दारा इस खबरें भी بچه تاسو اپریسیشن ورکوئ که د خپلو بچو ته خپلو ماشومانو ته خپلو ملګرو ته او بیا خاص کر چې کوم ټیچري نو ټولو نه اول ډاکټر صاحب ته اپریسیشن ورکړئ دې نه بعد دا جمله ټیچنګ سټاف چې دلته ناست دی زموږ مشران استادان دي کشران دي زموږ همزولي دي نو د دوی لپاره اپریسیشن ورکړئ ماشاءالله زه چې دی نو یو ځل بیا د ډاکټر صاحب چې څنګه شکریه ادا کوم ما سره الفاظ نشته خو صرف دومره ویم چې دا یقیني خبره ده چې نه صرف دا چې موږ ته یو ډېر عجیبه پارټي لکه زما د سټوډنټ لایف کې د مدرسې نه یادوم ځکه چې د هغې نظام بدلوي د سکول لایف کې ما داسې منظمه پارټي چېرته نه وه لیدلې داسې تنظیم سره چې د دسترخوان بندوبست د پلیټونو بندوبست د چمچو بندوبست د ګیلاس بندوبست بیا هر قسمه فروټ اویلیبل او هر قسمه چې دی نو لکه خوراک یو پینډې دپاره ما په خپل لایف کې نه وه لیدلې زما 36-37 سال لایف دی نو د دې اپریسیشن جوړېږي زه د ده یو ځل بیا شکریه ادا کوم او دې نه علاوه چې بیا دی د پارټۍ نه بعد دا کوم د ایوارډز اعلان کړی دی او د خپل جیب نه زه وینم چې دی د خپل جیب د پاکټ مني نه داسې ګوره ټیچران نه کوي ګورنمنټ ټیچران صفا خبره وکړو ګورنمنټ ټیچران سره زما داسې نه چې کنې زه پکې نه یم سره زما 1 روپۍ هم نه لګوي د سکول دپاره یا د دغه دپاره
ځکه چې وایي چې دا خو ګورنمنټ سکول دی ګورنمنټ به ماته دا هر څه راکوي زه وینم چې دی د خپل جیب نه د خپلې خرچې نه خپل ذاتي خرچ نه هغه چې دی نو د پارټۍ کې کافي حصه واخیستله بیا یې د خپل جیب نه هغه چې دی نو دا ایوارډز راوړو نو الله تعالی دې بس د ده حامی ناصر او مددګار چې الله تعالی دې د خپل شان مطابق د دې اجر او ثواب ورکړي زما لاس کې چې دا کومه پاړه ده په دې باندې درې پوزیشنه دي زما د 9th کلاس د دې بچو دپاره چې جناب ډاکټر فیضان صاحب د دې اناؤنسمنټ کړی دی او د ده چې کوم ساینس پیریډ دی هغې کې دا طلبه په اخلاقو کې په کردار کې په ادب کې او بیا په کلاس ورک کې په هوم ورک کې او دغه شانتې ټیچنګ لرننګ پروسیس کې په دې کې دا نمایه پوزیشن هولډرز طالب علمان دي په دې کې لومبی one of the best student in government higher secondary school کوټلی صالحانه زه خو وایم چې ما تېر کالم د دې سټوډنټ ډېره حوصله افزایي کړې وه هغه ټایم د دې دویم پوزیشن راغلی و خو زه وایم زما په نظر کې په دې پوره سکول کې د ده په شان سټوډنټ جینیس قابل او با اخلاق با کردار دا نشته نو ستاسو ټولو په اپریسیشن سره زه اشفاق ته بلنه ورکوم چې فرست پوزیشن ایوارډ حاصل کړي مولا جان صاحب نه سعید صاحب د دویم پوزیشن دپاره راشي دویم پوزیشن هولډر طالب علم unbelievable ماشاءالله زما زړه ډېر زیات خوشحاله شو زه ډېر زیات خوشحاله شوم چې هغه طالب علم چې هغه بیخي د تحت السرا نه فوق السرا ته چې دی نو ډاکټر صاحب وخېژولو او ستاسو په دې د تالیو په ګونج کې زه راغواړم شهاب الدین थर्ड पोजीशन होल्डर طالب علم ته ایوارډ دپاره زه اول سټیج ته راغواړم عبدالله صاحب چې هغوی راشي او دا پوزیشن هم یقینا د ده دپاره یو ډېر اعزاز بلکې د دې پوره علاقې دپاره اعزاز او د عزت خبره ده نو د دې پوزیشن اعلان کېږي وهاب الدین دپاره ماشاءالله ډېر څیزونه مو وکتل خو دا سپیشل لکه فرست پوزیشن خو لکه د زمانې نه را روان دی خو دا سیکنډ او تھرډ پوزیشن حقیقت کې زه حیران کوم ډاکټر صاحب نو یقیني طور سره زما دپاره نن د فخر لمحه ده او د دې طلباو دپاره نن ډېر غټ اعزاز دی او زه ډېر خوشحاله یم چې داسې طلبا هغوی چې دی نو دومره باندې عروج ته ورسېدل خواري به کوئ محنت به کوئ شارټکټ نشته دی په لایف کې هېڅ شارټکټ وی نشته هېڅ شارټکټ لار نشته په سټرګل باندې به مخکې ځې سټرګل به کې خواري به کې محنت به کې نو مخکې به ځې د ډاکټر صاحب په آخري اختتامي او صدارتي خبرو سره زه اجازه غواړم ډاکټر صاحب ته اول بلنه ورکوم او بیا اجازه غواړم د الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم
من لم يشكر الناس لم يشكر الله. رواه أبو داود وسنده حسن. وقال الله تعالى في سورة يوسف: أرسلهم معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. دي حديث ودي قرآن مجيد دي آيات ترجمه بينهما. دا حديث ابو داود نبی علیہ السلام فرمای: من لم يشكر الناس، کوم خلق چې د خلکو شکریا نه ادا کوي، لم يشكر الله، هغه د الله رب العالمین شکریا نه ادا کوي. حدیث غرض دا ده، خلاصه دا ده چې د خلکو شکریا ادا کول پکور دي او د الله رب العالمین شکریا ادا کول پکور دي. خو کوم خلق چې موږ یو بل سره ملويږو، خبرې اترې کوو، الله رب العالمین خو څوک ویني نه، نو چې انسان یو بل سره مطلب شواله وکي پکور دا چې هغه د هغې شکریا ادا کړي. نو چې هغه شکریا نه ادا کړي نو الله رب العالمین خو څوک ویني نه، نو دغسې انسان چې د مخلوق شکریا نه ادا کړي به الله څه ادا کړي، ځکه چې هغه ویني نه. نو د حدیث مقصد دا دی چې د مخلوق شکریا ادا کوو. نو موږ چې یو پروګرام وکړلو د کلاس 9 والا سټوډنټون د اشپوکتي کلاس نور داسې سټوډنټون چې هغه یو پروګرام چې کوم دی ارینج کړی او ما ورته ویلي وو چې پروګرام کوو. بیا ورته هغې وویل چې یاره زموږ استاد دی د سکول کې ایس ایس دی جناب محترم فیضان صاحب، ډاکټر فیضان صاحب، هغه چونکې پرمختګ دی او د کلاس 9 ته پهلا پیریډ د کمیسټري شي، نو هغه ماشومان یې ځان سره بلد کړي دي. ماشاءالله ډېر ښایسته طریقې سره، ډېر احسن طریقې سره ټیچینګ کوي. ټیچینګ میتډ هم ډېر مزیدار دی، اخلاق ډېر مزیدار دي او محنت، هغه کوشش، هغه جدوجهد چې کوم دی هغه ماشاءالله بروی کار یې راوستلي دي او هغه سټوډنټان چې کوم دی ځان سره شامل کړي دي. نو هغه سټوډنټانو سره ډېر بلد دي، ټیچرو سره ډېر بلد دی او هغه د دایري مزید چکرې هم ډېر کوي یونیورسټۍ لپاره. نو هغه ماشومانو ته یو ترغیب ورکوي چې تعلیم سره ډېر شوق ذوق مزید هم زیات شي. نو پروګرام موږ وکړو 9 کسانو، هر ماشوم هغې کې شرکت وکړو، خوراک څښاک شکل کې فروټ، شربتونه، پیرني مختلف قسم ته. نو ټولو نه اول خو زه د طلبه کرامو شکریا ادا کوم د دې میسج په ذریعه، د دې موبایل په ذریعه باندې چې دغه ماشومان دومره بڑھ چڑھ کر حصه یې واخیستله او د پروګرام کې حصه واخیستله او د پروګرام ته چې کوم دی نو 4 چاند ولګولو. بیا د فیضان صاحب ډېره زیاته شکریا چې مسلمانانو ته دومره همت ورکړو او هغه همت یې دومره بړاو شوللو چې پروګرام کې ټوله لګونو شرکت واخیستو، دا نه چې کنې څوک پکې پاتې شوي. بل هغه اساتذه چې موږ سره په دې کلاس یعنې سکول کې کوم استادان موږ سره پیریډ اخلي بره ایس ایس ټي، لکه فیضان صاحب شو او دارنګې چې کوم دی نو محمود صاحب شو، دارنګې یو فزیکس والا استاد دی فزیکس شي، هغه نوم ماته غالبا جنید نوم وي، او یو چې کوم دی نو وسیم صاحب شو نه. نو دا موږ سره پیریډ شي، موږ سره ټیچینګ روانې کمی دی. نو دا هغې زه شکریا ادا کوم چې تاسو د الله رب العالمین نور همت زیات کړي چې د موږ د ماشومانو دومره خیال ساتئ او دومره تاسو حیثیت ورکړو او موږ ته د الله همت راکړي چې تاسو سره بره پیریډ چې څه کمی او موږ نه کېږي موږ به کوو. مفتي صاحب خو ماشاءالله کلاسونه اخلي، مزید به هم چې کوم دی مفتي صاحب باندې چې برډن دی به څه رقم کم هغه اسلامیت کلاسونو کې به څه انشاءالله سوالم او که اردو وي 9 فرست ایئر او سیکنډ ایئر نو انشاءالله دا برډن به دی باندې انشاءالله کمیږي خیر انشاءالله. بل پروګرام چې کوم دی نو ډېر ښایسته طریقې سره وشوللو. الله سبحانه وتعالی قرآن مجید کې سورة یوسف کې چې ارسلهم معنا غدا یرتع ویلعب، یوسف علیه السلام ورونو یعقوب علیه السلام پلار ته وویل چې د ورور یې موږ سره واستوه سبا ته، نو ښه خوراکونه به وخوري، یرتع ویلعب لوبې به رسو کړي، وانا له لحافظون موږ به ډېر حفاظت کوونکي یو. د دې آیت نه دا معلومیږي چې ښه خوراک خوړل دا د زهد خلاف نه دی او نه چې کوم داسې تقوا خلاف دی، خو بشرط دې چې حلال وي او داسې ډېر واپر مقدار کې سړی ونه خوري. او ویلعب لوبې کول چې اسلام نه دي منع کړي بس جایز دي، ځکه چې یعقوب علیه السلام ورته دا ونه ویل چې کنه بچیو دا ډېر خوراکونه خوړل او دا لوبې مې خاص هم د تقوا خلاف دي نه مه کوئ. سفیان ثوري رحمت الله علیه یوه خبره کوي چې زهد دا نه دی چې یو سړی کنې ښه کپړې ونه غونډي او ښه خوراک ونه خوري، زهد دا دی چې انسان خواهشات کمی کړي.
کتاب الزهد امام ابن الوقی کې د روایت حسن سند سره. نو موږ تمام استادانو شکریا وکړو، به مفتی صاحب شکریا زده کوم چې هغه پکې ډیره دلچسپي واغسته. او حقیقت دا مشته خو چې په مخ کې خبرې نه رسیدو پیله ځل د زم کني چې زه مفتی صاحب ته خبرې کوم دا ایډیټ کنه. نو زه مفتی صاحب ته ډیره شکریا کوم جزاک دا الله. تاسو پکې خبرې مو کې او هغه ځکه چې مشمون حوصله لري چې تکا بل دا لکون ته لکتو کا مو سیمون مشمون دي. ها دا وګوره ماجد پکې وګوره خو مو خو کومنټ کړی وي. ها ماجده دا پکې مجھے کلوز پیز حافظ الله حافظ نه ماشاءالله دا مجھے شاله موږ له کلاس 7 مو سره ده پرمختللی ما کلاس 6 مشمون به دینه موړ دي او نو د هغې د همت او د حوصلې او چتول لپاره به مفتي صاحب او زه په شریکه باندې ان شاء موږ الله به پروګرام کوو جلد از جلد ان شاء الله هفته کې کوشش کوو ان شاء الله. هغې به دا مقصد وي نمبر 1 چې ماشومان تفریح ولي انټرټینمنټ وشي ریفریشمنټ وشي. بله دا ده چې دې کې حوصلې پیدا شي بل سره د میل میلاپ د ملاقات د خبرو د اترو او د استادانو سره لږ بلد شي دغه خوف د دې نه ووځي نفسیاتي. او هغې په هغې کې به موږ دې ته مزید هم خبرې کوو چې که بیا تاسو انشاءالله همت وکړو فرست پوزیشن سیکنډ تھرډ بیا به په هغه کسانو باندې موږ مزید په ښه ځای کې انشاءالله خورا خورو. ان شاء الله. مفتي صاحب تاسو که پکې څو خبرې کوي موبایل مو مته وکړي نه بس صحیح نه نه تاسو ده خبرې وکړو